نصیحت تے دا حدیث دا زنانو دا پارا خصوصاً نن سبا زمان پا دی زمانه کی زنانه اکثر زنانه اللہ دا چا اللہ پر رحم کی و دینداری خو اکثر زنانه گئی چه دا خاون حقوق نپیجنی دیر اسباب دی چه خز ولی دا خاون حقوق نپیجنی ولی دا خاون بیدبی کئی و یو سبب بیتا بیان کم چستا بکیم لاستے اگا دا موبایل و دا انٹرنیٹ چه خز ڈرامه گوری و پیلم گوری و بائی کی و تخیی چه خاون سر بدا چل که و دا کور نبا دیسی تختی و پیسی با دیسی پتے و بد زبانی بدا که و دیسی با که یو سبب دامی چه دی جنی مور پلار و تا دا تربیت ورکه اکثر کم خیال کردنو دا خواخ اسخر هم پیغامات را لیگی کلو توی بزن پیریان را ولا او کلو توی سامان ولا مات که او کلوی پیسی دی پتی که کلوی دا سر خدمت مکو جی پتو تو لئی دوی با کی ملاسی او یو سبب دام دی دا خزی دا بدزبانی و دا بیدبی چی دا سڑی مجبور کی دا غیتا زمان با کیم کرنا کدا لاسی دا سڑی ملاسی سا غریب صبر کئی او تدق بدزبانی او دغ کنزلی کل ولا مور کنزی او کل ولا پلار کنزی او یورز باقام شروع کی چیزا دیم لگا دا زمان لگا بیدا خزا دا خاون بیدا بی کی خاون تی خاپای دی طول زنانو تا دا خاص نصیحت تی دا حدیث کاغا مشرانی دی و که کشرانی دی چی یاد ساتی چی گولا لا استاسو موزیلنا قبلی چی خاوندان دنا کل خاپای یو روایت امام ابن ابی شیب رحمه اللہ روی دیر ناشنا روایت تا دیر ناشنا و دا دیسی روایتون دا دی نارینو دیر خوخی دی کمو کسی دوی حقوق باید شوی خو آغا حدیثونو چی کل بیانه چی دی زانو حقوق بگی باید شوی بے سٹ وگاره بے مزنه ورکی و دا حدیثونو خوخی او دا اکثر کور کی بیدا بیانونو مولا گئی وګورو حدیث کې دا دی او کله په خپل بیان او کله څه ډیره ښه خبره ده موږ به اعتراض نه کوو غاسم خبره وکړه خو په کار به دا چې کوم حقونه پتا دي هغه هم بیا ادا کړي صرف دا ستا حقونه دی که نه د ښځې هم پتا حق دی چې چا سره علم وي او مسله باندې پوهه وي دی بیا بل طرف ته خبره ډیره کوي نه بل طرف غریب که خبر نه وي هغلی ناست چې دا به دا حق وي زموږ به نه وي حدیث ما تا استبینو امام ابن ابی شیب رحمه اللہ روڑی دیر ناشنا روایت تی زمان دا بیان چی کم زنانه موری ایسو کی گوری طورو تایم چی دا زلب پا دی غخلی کل پکار دی عائشہ رضی اللہ عنہ وی کچرت دی زنانو تا پا صحیح معنو سر دا خواندانو حق و مقام معلوم شوئے نو دوی با آغا دوڑا چی دا خواند پا خپو پا پیزار بانی لگی آغا بے دا خپل مخ پا نینگی پاکا والے یعنی خواند کور ترنو تو پا پیزار بانی سر دوڑا پرتا دا که دی خزی تا پا صحیح معنو سر دا معلوم ہوئی چی خواند ستا ہوئی نو دی با دا مخ را غسته و پا دی پیزار بے والے چی کپڑ بی موازه بیدل پا دی مخ پاک کم دومر لوی حق تی دا خواهن و اکثر خزیر دینا غافل دی دا خواهن بیدبی گستاخی دا غم مال بیزای لگول دا غی عزت خرابول دا غب بچول خط تربیت نور کول و بے منزونه که و روجی نیسی و اسکار که و دا اکثر دی خزو دا غب پیدا کردی اب مشین نہیں دا اسکارو زو یو لاک پیری پلانے شیوے موزو 2 لاک تا ولدی دی خواهن تا پوسو که بے یو لاک پیری 2 لاک پیری اکثر دا خزی روجیم دیری نیسی نخوا خبره دا چی روجی نیسی و تا خو یو غٹ حق دی دا بانی اول غاقی تم گو رکن نپلی روجو لبے زور ورکڑی او نن می جید صورت یاسین ختم کو او نن می پلانے ختم کو نن پلانے ختمون بوای که خود تا دا دین خبری چستا دا عبادتون نقبلی گی چی سو پوری دن دا سلی رازی نی اول سڑے راجی کول واری اللہ دومر لوی مقام دی سڑولا ورکڑے چی دا غین اکثر خزی سی دی ندی خبر غافل دی دینا
خپل عبادتونه یې تباه کړو اجرونه او ثوابونه ترې لاړو په سیند باندې لاهو شو او دوی یعنې په دې او بل دا چې دغه زنانه بې ځان ته په یو دغه نظر ګوري زه هم د خاوند سره خوله واهمه او زه هم جواب ورکوم نه دا ښه صفت ده بد صفت دی د خاوند سره خوله ویل او په هغه اوازونه اوچتول او د هغه خبره نه منل وګوره وایي مونځ یې د سر نه یو لیشبره نه خیجي څومره د یېرې خبره ده څومره د یېرې نو دا نصیحت زما دغه ټولو ته او تاسو هم دا نصیحت بیان کړئ بیان به کېږي نه دا نصیحت تاسو لازم بیانوئ ما ته پته ده داسې نصیحتونه د دې سړو خوښي او د ښځو هغه نصیحت خوښي چې د هغوی حقوق پکې بیان شوي ځکه یو سپین ږیری یو پیر زموږ یو ملګری د هغه پلار راغلی و د کلي نه دلته سعودي ته نو سپین ږیري خو سپین ږیري اکثره خپل جهالت او پوخانۍ یادوي یو ما ته وایي چې بس ډېر ښایسته بیانونه کوي او ډېر زبردست بیانونه کوي خو په کور کې د اورېدو نه دي نو ما زه خو څه کنځلې نه کوم زه فحش خبرې نه کوم چې کور کې ته نه اوري ولې قرآن او حدیث بیانوم نو کور کې ته ولې نه اوري ویا خو یې تړک کوي د ښځو دا حق دی او د ښځو دا حق دی ښځې در باندې ټولې مستې کړي اوس هر یو وایي چې زما دا حق دی بل وایي زما دا حق دی نو ستا بیانونه ښه دي خو کور کې د اورېدو نه دي اوس په ده دا بیانونه ښه نه لګي ځکه چې هلته د حق پکې نه دی بیان شوی خو چې کوم بیان کې د دې بوډا حق دی بیان کړو نو ته ګوره د کور په منځ کې لګوي او ښه په زور او شور سره یې لګوي چې راشه واوره ولهن مثل الذي عليهن خبره یې ساتله ده خبره کړې قرآن کې وی صحیح دی سړو ستاسو خو حقوق دي خو په تاسو باندې هم د دې ښځو حقوق دي نو الله دې موږ له طاقت راکړي چې د ښځو حقوق ادا کړو او الله دې ښځو له طاقت ورکړي چې د خاوندانو حقوق ادا کړي